ارادے تے اندر تے باران شروع ہو رہے تے تقریباً 2 کلومیٹر والا سورنگ جڑا منگا کراس کو 8 کلومیٹر والا پورے 8 کلومیٹر والا او تے واڑ ہو دا تے بنا منگا دا ہوتا نہ اوتھے لگیا ایو باران دے تے Da, o să te mandă 8 km vala. Sora ne camera ana na auto. Ușor pe lau. Camera rawani de us dirta side ta. Pe chatrali o ta hem cross kare da da fram tunnel ki bhi 8 km vala. Ha, da da de zamanga ji se Javed ji se منګ پټنل کې دا دی روان یو او پټنل کې دې ټیم ټمپریچر چې کم دی 17 ډیګری سنټیګریډ دی او دا د بهر دغه دی دا ماون نصر الله بس دا یو کار خدای دې ټیم کې ماشاالله چې دا ډیر زیات شي دی او دا یو ډیر بهترین دغه دی مور مور پکې نشته دی بس شي ځا روان شو د بنو سنار باندې 70 سپیډ کې روان ماشا الله خو خو باران او جوړې دي خو دې ته چترال شهر ته موږ راو دا راخته په روان ته تقریبا نشي باران تیز باران تیز باران اوس هغه له دې شهر ته پته پدې لین چا پاسه کوي چې هغه باران شته نشته سریا په دې دوه علاقې اکثر نه موسم بدل راغلی شي Apoi se bară și pe la bădere te-ai împărtat, nu-i găsă una temperatură de... Sătra e. Sătra e. Da, bă, de Pakistan, două năgăt, o taam, că ne? Pakistan, două năgăt, nu-i da două la pânci și roșele, o doară să tare aici. Bara să tare. Bara să tare. Da, să pare mă să tare, până nu-i de... E, tu cear, tu să tare. Să tare. Luare, luare tunnel, luare tap, bani pe ce cum de, am căsat, nu hăbără, că ulea, ce nu-mi bădere, gătii. Azi, cu obel, cu jibii, cu bândul. اور جو اورے جتھے چکم دی سبٹینشل اوس نشتا دی کدا 4 گھنٹے سفر 8 منٹ 9 منٹ لرا واسطے ہاں دا ماشاءاللہ پاکستان کو ڈیر خستہ کار کرے دی تقریبا دی ٹرن کی سڑیا وتنی شی دا 10 منٹ کی پہنچ دی 10 منٹ لا 10 منٹ